او ترسارو او ځوانانو او سپینګیرو میډیا دور دی یلغار دور دی ډېر څه به تاسې واوروئ د هغوی شهید مزار کې ناستې وئ تاسې د هغه خطبې اورېدلې دي بدعتو خلاف د شرک خلاف که حسین ارمان پر کوئ شرک طرف ته لاړ نشوئ که حسین ارمان پر کوئ بدعتو طرف ته لاړ نشوئ او که بیا حسین ارمان پر کوئ هغه کسان چې المنجوس مسخرې وایي هغوی ته ما کینوئ ما زنده‌باد نه ورته وایئ نان افسوس ده اما شیعه منبر نه المنظور خلاف خبری کیگی حاج خلاف خبری کیگی زهرازوی حسین ارمان کا پر کوئی حاج واجب ده دفاعی و کوئی المنز واجب ده دفاعی و کوئی ویلی المنظر مخالفت کیگی نن آغا شرعید چه امام صدیق خیلی دی امام بکر المنظر ده پر خیلی دی نن امو شیعو منبرو نواز وشتیگی چه تا خپلا کی داده امو خپلا کی داده شیعو که ننا چوه کی دی نبی یا بی حسین کی در خلی یا بی شپیگم امام خلی خپل جیب نه اکی در نشر خسته چه آغا سره تی شیعو ترجمانی وکی زنن طول عالم اسلام ده آیم چکا شوک اشیاء منبر نه یل منجد توهین وکی اگر شای اشیاء تعلق نشته ده اگر شای اشیاء تعلق نشته ده شیعه مذهب که شرک حرام ده شیعه مذهب که بدعت حرام ده شیعه مذهب که خدای نلوه شده سجده نشکوه الا ترونا ألا ترون أن الحق لا يعمل به وأن الباطل لا يتناهى عنه مولا حسين اخبر شمني الإيمان تويلا منبر ولا تويلا سؤال إيمانو ومليانو هذا منبر ولا هو ويلي حقني عمل نكيجي خموشي में اختیار کړی دی باطلو نه خالق نه ملک وي زبردغ عظیم اجتماع کی دا جمله دا دوایم که 61 هجره صرف علیمان پسیدلی وی زهراز وی حسین چو نشو شهید واله نشو شهید واله اگه زمانی علماء و خمشی اختیار که نن منبر دخ دا پاره دی زهاکو ویلشی باطل و خلاف خبری وشی که منبر دا غشه و دا پاره روغ لالو المنزونه نشتا دا نشتا پلانکای نشتا ای تو چه عزداری ده تو خو کی شربات آشکی تو کی اوباشکی تو کی مړی وخوري زهراز وای حسین درې ورځې تږی و خو ظهر لمونځ یې وکړلو هغه یې جامې سره وکړو مازدیګر لمونځ یې جامې سره وکړو